بیا یارانه غواړي ارمان مې کوي برخه یې شته د بدقسمته نه ده په احترام به دې په سر ګرځوي مروت ته دومره بې غیرته نه ده په احترام به دې په سر ګرځوي مروت ته دومره بې غیرته نه ده او خلک په سپینو پسې ځان مړوي لونګ که تور د بې قیمته نه ده غزل چې جانان په کلي کې مې چا چمچهګیري ونه کړه جانان په کلي کې مې چا چمچهګیري ونه کړه دیدن مې ونه کړه خو چا مې سر ټیټي ونه کړه هر اختلاف باوجود زړه مې ښه محکم وساتو مال رقیب سره جانان په سر بدي ونه کړه هر اختلاف باوجود زړه مې ښه محکم وساتو مال رقیب سره جانان په سر بدي ونه کړه او دې خلکو هر ناروا را سره وکړه خدایا خو ستا د قهره مې والله چې خودکشي ونه کړه دې خلکو هر ناروا را سره وکړه خدایا خو ستا د قهره مې والله چې خودکشي ونه کړه او هر وس یې وکړلو په ما باندې د خپله وسه هر وس یې وکړلو په ما باندې د خپله وسه بیا مې هم دې وړو خدایانو بندګي ونه کړه هر وس یې وکړلو په ما باندې د خپله وسه بیا مې هم دې وړو خدایانو بندګي ونه کړه او د چا خبره چې پردي زامن خپلېږي نه چا د چا خبره چې پردي زامن خپلېږي نه چا پښو ته یې ټیټ نه شومه دغه مې غلطي ونه کړه او احساس د هر نیمګور ساتمه احترام یې کوم احساس د هر نیمګور ساتمه احترام یې کوم په خپله خوښه مې لا پورې زندګي ونه کړه او هره خبره یې په زړه کې دفن کړې نه هره خبره یې په زړه کې دفن کړې نه عابد لونګ چاته خبره د زړګي ونه کړه صدر صاحب بله غزل ده چې په نه خبره تل چې بهانې غواړي جانان په نه خبره تل چې بهانې غواړي جانان په کومه خوله به ما په نه خبره تل چې بهانه غواړي جانان په کومه خوله به مانه یارانه غواړي جانان په نه خبره تل چې بهانه غواړي جانان په کومه خوله به مانه یارانه غواړي جانان رقیب تر لاس نیولی ډک محفل ته شو راننه نن بیا رانه محفل کې هنګامه غواړي جانان رقیب تر لاس نیولی ډک محفل ته شو راننه نن بیا رانه محفل کې هنګامه غواړي جانان له ما به سا وتلي وي ریباره چې په خوله وي بیا پوه شه چې ګورمړي جنازه غواړي جانان له ما به سا وتلي وي ریباره چې په خوله وي بیا پوه شه چې ګورمړي جنازه غواړي جانان نیټه د وصال نه راکوي ښکلي مخ کتو ته په ژوند له مانه کومه کارنامه غواړي جانان نیټه د وصال نه راکوي ښکلي مخ کتو ته په ژوند له مانه کومه کارنامه غواړي جانان په زړه کې مې یو ته یې په قسم مې اعتبار وکړه قسم د پاسه ګوره سپاره غواړي جانان په زړه کې مې یو ته یې په قسم مې اعتبار وکړه قسم د پاسه ګوره سپاره غواړي جانان تا زړه په دروازه کې له مودو ولاړ یم ګله عبید لونګ به څنګه اجازه غواړي جانان وسلام